आपका भाई कैसा लग रहा है? आपका भाई ये मेरा जान है, मेरा जान। ओ यार, पीछे बाइक की विजल कड़ी है। चले इसमें सामान रख। कामरान भाई शाबा चाबी ले आओ। दादे कामरान भाई मुंगली चाबी रखना, पहले बागर उस तक हो गया। अब सीधा नौ दादा से बस मूंग ला रहा क्लास अच्छी। पहले विजलू भाई को पीछे। ये भाई आपका बैठ गया विजलू में। ये हमने स्टार्ट कर दिया, स्टार्ट हो गए भाई। और ये हम रिवर्स ले लेंगे जी। और ये ब्रेक नीचे कतुन को अल्लाह फजल सरा द गाड़ झंझट को खत्म हो। दा गाड़ी डेरा मसले कई चारूस तक के मख के कया खुजा खैर सरा गाड़े मुस्त को वो जख्पल गाड़ी की के नास्तम और रवानियम दिलता दे कजन को तालता ना में कजन जरागली लंड को तलना अगब पिक को नुबियाब मुंगा टूल जू शापिंग ला सदर तरफा और अलता बलेक शापिंग को शापिंग ना बाद बस खुरू और मुंग सरोस है उलाग बडेरा मजदर की राजाए। غنه علاوه یو دم به سرپرایز و کور نووز بودی داده مون به سیر تو برگو چلنا میره بایی زر سایت پی ہو جاؤں چلنا میره بایی زر سایت پی ہو جاؤں نا سایت اور کیمرا اٹھایا بایی نی اور بند کر دی گاڑی چلو چلتے ہیں اندر السلام علیکم ماشاءاللہ ما لائٹ لگاؤ ذرا پلیز ماشاءاللہ ماشاءاللہ زما کزن تراوی کی او مخ کی سوکتے ورتا رحیل بھائی السلام علیکم سنگ چل خیر بھائی السلام علیکم مخ لم راز مخ لم مول راز رحیل وکڑے مون زکڑا وکڑا کیریون دا زمون کزن را غلی دے او خلیل بھائی تاسو لگ مون سره خبر یو کہ کنا چرته روان اے چرته نه روان سکی صدا واچ بس دین بعد بل صدر لزو اول تا بس کا وے چ اختر لگ سامان شاپنگ بہت کی زاندا ها ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو وے کنا مان او پ خیر امان بھائی سب کا وے امان بھائی بس اوس میں انشاءاللہ ٹاؤن لزو لا تراوی نہیں کڑی تراوی بس کم حضور فاتی بس حضور حضور شوق شابہ شابه دا دا سړی نه دا ډیر زیات ټیم کې تیاریږي ډیر زر زر فرش کیږي زه ول ورکا زه ول ورکا کم آن کتون کو تاو بشو
تیلو لپاره ګاډي کې مې فیول نشته، دا به وچو بیا به خپل سفر جاری ساتو. او هو هو ملکه دا خو ډېر رش دی ملکه، دا بس څه او هو تو بیا که پټرولو کمای دی چا ها مانا سی نن مو سم څنګه ولا چې بارا کې څه وای دمه سفر دی وکه کلی نه رالی ولا چې کلی کې هم لږه ګرمي شان کې وا نو موږ چې په خبر کې باندې را زیاته وي بس ماشاله ډیره گزاره شي نه ها موسم خاص څه خبر لبه څه سینې خراب هم کا کنه ولا چې بس مړ ان شاء الله سین و ډیر خي ها ها او بس الله دا وکړي چې موسم خي ها بالکل ان شاء الله موسم به خي ها مان روان شو په دې خاص ورځ اوس په لخه زویب ډیر ټیم ولا ګول تیاری دوکي ولا زویب ډیر ټیم ولا ګول مان ډیر زیات نه و او راره ما ډیر زیات سست ډیر سټایل دی کنه این می څنګه سټایل کړو و درته هیر ډرایر دا کړو پوره کی صحیح مړه کتونکو تازو کتای شي لر پوره ټاون خاص دی یونیورسيټي ټاون کوم چې کپړو د شوز زین دی هغه مکمل روډ بلاک دی کتای شي کافی ټرافیک دی او بس دی ورځو کې راوتن نوی په کار خوزا بس کار پیشي ایمبولانس شکل هم راشي لار او لور کوي هغه بس ارجنټ وي بیمار به وي ضرور لار اور کوي مون خو کوشش ته چې لار او لور کو خو حالات داسې را تخاري چې مشکله کدي زینه وزي دلته ټاون کې پارکینګ ډیر مسله وي او دا ډیر خسته کار کړي چې عمره آزاد پارکینګ لګ دننه کړي دی اتون کو پارچه مو آغستا او اس پا زو مخ که نو رازه مو سرا دلتا پارکینگ تا دار نواتلی تاسو کتیشه دیر زیاد راشته زور باش بایدن نظر امان بھائی بس من خوشا پنگ کی گوش تا سخبل کار کسی بس تازه سامان تاسو لپاره وایو بایم ډیر کنفیوز کاری امانه خپل خو څه خوخ نه کړ نور رستنګي بس دلیل زی بوتان اخته منو بس دی دکان نم دا سیو تا خانان صاحبان او سورو چما یہ سخوخیگی کنا مائلہ بس وقت لکھا بکتان را گلیم بس وقت لکھا مارا رہی تا بکتان را گلیم داسې چیک کړه سایز ورکو دې رات ملو دا دم
سیډ باندې چاله دی پله دی پله دی پله دی بل دا هم ډیر ښه کاری خو ځا بلم چک زوی بے گائیڈر دے ہو خلیل بھائی کا یہ آخری مشورہ ہے فائنل ڈیسیشن دیر خیستہ کار بس ڈنی کا ڈنی ٹوپے شوقیانی دیر اسپیشل ٹوپے ملا ہوگی دلتا خواہ ہر ایک کپڑی بھی چا اختر لنوی کڑی مکولی شی دیر خیستہ دیر کپڑی بھی شو خلیل بھائی وہ شو ڈن شو تون کو زما او خلیل خو واغست او رحیل او امان دلته چرتا میٹرو سره دی بسرو تو غبم زان لسا غستی وی راشه راشه میٹرو سی خرچی ان کو دا تاسو کته شه مونږ آرڈر رااله او ډیر مزیدار بھائی جان یو پیپسی کین راوړه تاسو سس کې ورته وای پیپسی ټول پینځه پیپسی راوړه کین بالکل ہر سا ہوار شو ہوار شو اور ٹیشو لین لے کرتا ہوا ہے زویب بھائی ہزار ٹا بھی تیوار مزار دا خستے شو تون کو خوراک کم وکڑ او بس دلتا پا مو خپل لاغ اختتام کو تقریبا 2 بجی اس پا مو خپل دفتر تا سو بازے مو سلام